واوري اولا رومبي زاد خبره تاس حكومه كما ريان ديب مرحوم شهيد خاندان ته ویلي و چې زه به درځمه پاتې خپې کومه لا دا الیکشن اعلان نه وشوې یا خدای مو سټ کړ نه دا څه شی لږ حیا وکړي نو ما چې کوم دې هغه وروڼو ته دا وینا وکړه دې نه باندې دا الیکشن رالل دوی په کې کاغذ جمع کړل او کاغذ چې جمع کړل نو بیا خبره سره مو شروع کړل دا ما جوړ خلکو دا ټول ضلع دا باندې سواو رہی ولې چې ما خیال ګلداد خان دی وکیلا وی ګلدپار خان وکی یا وی بن سوک مو کړی وکی خو چا دا خبره مو نکړه نو زه به درته وکړم نو هغه نه بعد چې کله دې کاغذ جمع کړل نو دی بعد دې نار والد سے بالی سب دی تا اگی دی وزیر اللہ سے تمر مستن او علی امین خان سره کې نسل ورته چې بای مونږه دا کور دا ویډیو باندې وتا سو کړلې اغه نه بعد وزیر اللہ سے په 5 لک روپے د عمرې د پر امر کړې او کله چې دا خبره دی ناسی نه انکار وک نو زه وزیر اللہ سے تمر علما نو ما غته وې چې د باجوړ وزارت کې لا برخه نه ده میندلې نو کچیر مونږ د مرحوم کډه تا څور کوپو کابینه کې اډوایزری نو بیا مې چې کوم دی د دې باجوړ خلک پم کې خوشاله یو دی په هم پارٹی ته کې نه نو وزیر الله سره ماته دا اختیار راکړ چې ورته ته دا خبره ورسره وکړه نو ما بیا مشال ته تر باندې دې سره رابطه وکړه چې زه درځم پاتې حکم غواړم او دا نو کری به هم شي درې څلور لونه دي دي کور مو به هم جوړ شي او یو به پکې چې کوم دي کابینه کې وزیر شي نو دا پیشکش جواب یې راکړ چې بای د ستار اتلا ګډو څه ضرورت نشته څلور دي ما ته تقریبا په دغه وخت پورې تقریبا یو شپږ زره ټلیفونونه وشول دا ټلیفون د بیټرۍ بیا ښه راتلو په او دا ټلیفون نه چا دي چې باجوړ ته رانشي چې باجوړ ته رانشي او بیا په ټویټر باندې کنځلې راته شروع شوې ما ته او چیرمین ګوهر خان ته او ما ته په دې واتس اپ کې چې کوم دا سپکې ردی خبرې هر چې نام چا ما موبایل ورکړې و نو دا خبره را ته شروع شوې نه زه ګړد پاتې ورته دا کیلا ورکوم چې من خو تا ته وزارت هم راوړو تا ته کور هم جوړولو تا ته منو کرې هم در کولې و تا خو من سره دا حق خو نه و کنه چې ته د پی ټی آی چیرمین تا او د خاص پیانو ته ته چې کوم دې په سوشل میډیا باندې کنځلې شروع کړې اثر همدردی دا زمنګ هم همدردی دا زمنګ دا پاتې هم چونکی ریان دی په پی ٹی آئی کې وو وو سره دا اصل خبره پاکستان تحریک انصاف کې د هر یو کې ټیکټ دا فارا بلګ دا چې دا خلق تفکری پاکستان ٹکٹ
ਇਨਵਰਟ ਕਰਾਈ ਪੱਚੀ ਸਫਾ ਨੇ ਤਾਂ ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾਂਗੀ ਰਿਆਂਗੇਬ ਸ਼ਰੀਫ ਤਾਂ ਟਿਕਟ ਨੂੰ ਸ਼ਮਿਲਾਓ ਨਾ ਤਾਂ ਪਾਰਟੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਾਰਟੀ ਪਤਾ ਵੀ ਬਦੇ ਕਿਹਦੇ ਸੀ ਜਿਹਦਾ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਨੇਕ ਜਾਂ ਅੰਦਰ ਦੀ ਬਲ ਜਾ ਸਰਾਈ ਨਾ ਪਾਰਟੀ ਫੈਸਲਾ ਉਖੜਾ ਗੁਲਜ਼ਫਰ ਖਾਨ ਨੇ ਮੈਨੀ ਤਾਂ ਪਾਰਾ ਉਤਰ ਉਦੋ ਔਰ ਗੁਲਦਾਸ ਖਾਨ ਦਸੂਬਾਈ ਦਾ ਪਾਰਾ ਨੋ ਪਾਵਰ ਟੀਮ ਕੇ ਮਰਹੂਮ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਦਾ ਖਬਰ ਉਹ ਨਮਰਦਾ ਔਰ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਦਾ ਗਮਜਨ ਖਬਰ ਉਹ ਸੁਆ ਛੇਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੁੜੇ ਸੋ ਅਗੇ ਲਮਾ ਦਾ ਪਾਠੇ ਅਗਮ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਉਤਰਾਓ ਨੋ ਵਿਆਹ ਸਿੱਖਣ ਦੇ ਤੋ ਆਈ ਜਿੰਨਾ ਜੰਡਾ ਜੀ ਦੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਪੱਟੂ ਜੀ ਦੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਅਵਾਰਡ ਪੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਪਨਾਮ ਗੁਆੜੇ ਲੋਕ ਕਛੇਰੇ ਦੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦਫ਼ਤਰ ਕੋ ਦੋਰਾ ਹਯਾਬ ਹੈ ਨੋਨਨ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਪੰਜੇਲ ਕੀ ਬੰਦੀ ਨਾਸਤੀ ਦਾਗਾ ਫੈਸਲੇ ਕਦਰ ਵਜੇ ਖੜੇ ਹੋ ਵੇਲੀ ਵਜੇ ਉਹ ਚਿਕਨੀ ਡਰ ਮੇਦਾ